دا خلقو تکلیف ورکړي تا دا تکلیف دی خلقو تلګا ناموس رسالت لپاره دا ناموس رسالت نه راوتی دا دا ورته ځکه خو باندې ناموس رسالت لپاره خپل سر قربان در کورسۍ لپاره دی در کورسۍ لپاره در کورسۍ لپاره در سر قربان در کورسۍ لپاره وتی چې تاسو په پاکستان کې رسالت لپاره ناموس رسالت وخت نه دا نه دی در کورسۍ لپاره راوتی در کورسۍ لپاره راغلی کوي کوي څه کوي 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 ناراض کوي ساي سم نشي کوي سم نشي کوي ولې څنګه باندې وتا کوي تر خپل لاقي خلکو ته تکلیف ورکي تر خپل لاقي خلکو ته تکلیف ورکي خپل لاقي خلکو ته تکلیف ورکي تر ما بل مال تکلیف ورکي بل تکلیف ورکي ګډاګان په پرغه ما روان نه پله بل اټو بل نه روان روټ دی بنکړه ولې بنکړه رولو خبر تو ولی تم رخف لالا چلے روڈ بانک زناؤ تو تکلیف دے خلق تکلیف دے ولی تکلیف دے لکھا ولی مونږ دې مل خلق نه ویرا دا چا تلر بندي ماته بندي کنه ما ته تکلیف دی ولی مال ز دا وځر نه جوړ دی عالم نه دی دا مال تکلیف دی دا په باران کې پداول کې ده مو دي ادب په کرسي کې نه استه ته په ایسي کې نه استه په گاډو کې ګرځي تکلیف ما ته دی ما ته تکلیف دی ولی عوام نه ولی تکلیف وکړه عوام نه سہولت ته کاړه کې تکلیف وکړه ما له سہولت ته کاړه ما ته تکلیف دی پکا روڈ بند ہے سب تکلیف دے یار کرو نیچا سو پہ سو جس سو پہ یو خاصو گوندا روڈ بند ہے کم سیٹ بجی ہمارے ٹکٹ میں کھڑے رہا کم سیٹ جا چمزا کرا تلا روح ازلا شمع